السلام علیکم قدرمندو سلمان و پایم قدرمندو سور دی وڑان دی دی کرکٹ میچ وشو پا عرب امارات کی داغی پا سٹیڈیم کی چی کم میدان جنگ تی جوڑ شو آتا سوکتو دی حقی پا نتیجه کی دی حاغ دی حکمت چی کم دی غا با قیده حکشن آغست دی بلاش گریبتاره بکی وکڑی ویلی کی گی تی تقریبا دی 400 پوری گریبتاره نی پا غی کی وشوی آغا حلق کم چی دی غزی تا دی یو گینٹی با دریو گینٹو دی فارا ورغیلیو تماشایو آغا خلق چی پا دا غزے کی مزدورکارو بیلچائی بے والا کشائی بے والا دریوری بے کول پا اوٹل کے بے کار کول مختلف مزدورکار خلق و آبا کی گریب تار شو باری جرمانے پہ ہمو لگے والا دا غی سرے چکم دے مکمل پابندی پہ ہمو لگے والا تا حیات دا غی حلقو تا پکور کے چکم دے مور خزا بچی شا تا پسی پیم لیوا آغا دا دیو پا انتظارو چیزا دا منگا زوان سے ابتلے دے مونگ لے بچے کم دے آلتا کی مزدوری وکی مونگ تا بس پیسے راولی گی مونگ بچے کم دے دلتا کی خپل ضرورتو نصر کو نن دا کرکٹ دا وجہ نچے کم دے آغا خلق سشو جرمانے شو سشو سزاوار شو دا سا دا دا سچو نا غٹا قمقلی دا دیو چے کم قدم دا غلطا اوچت کڑے ہو دا کم کار چے دیو دا غلطا کڑے ہو دا غویانو کار کڑے ہو دا زناورو کار دیتا خلق ہوئی خواہ دا دا انسانانو کار دا نہیں سوچ خدا پا کار دے انسان لا چیز دا کم کار کو ما آیا دا دی با زمانا تپوس کی گی کنا دویم خبر دا دا دیو دا خیلو جیر دا چرت پاکستان دے او یا چرت افغانستان دے رور دا امارات تی دا غلط سوک دونا غلطیان ام نمانی بل تا نوٹ کے گے دا کی دے نشی چیز تخلا شی دا حقی سزا گو تا میلاو شو او یو سڑے دا سی قدمو چتائی اغلا دا پکار دا کلالی لم پکار دا او حاغ حلکو لم پکار دا تماشایی لی چی دا کم ملک دا کم تیم سر چی کم دے دا غو تعلقی چرا کزا چرا دا سی قدم و چت کمانو زما دے تیم تا پا دے باندی خطرہ پی حیدیشی کنا دے سر چی کم دے با قیده دا افغانستان تیم تر چی کم دے خطرہ دا دا غو دا ختمی دو چانس پا کم وینا زکا چی رو را امن پسن خلکیو اغو وی چی را منتا چی کم دے دا خلک دلتا کی زرر را رسی دا کئی دا کئی سم خیال دے اعتراض پہ خلق کئی چھ رو را دا سا حالات تھی دا چھ نو شوی آغا دلتا وشو رو را دا ٹیم ندے دے دیو دا نو دا یو خبر چھ کم دا دا زدے دے کنوٹ کول غوالا ما چھ دا ست قدم مو چھ دوی قدر مندو گورا پر اسمنٹا کی تاسو حاغ کار وکو چھ دا عمر آغا سوچ سو دا پکر دا شاعت دا خاندان دا ٹیم لی جی کم دے آغا زائشو افسوس لک سوچ کوئی پکر کوئی مونگا ولی ناکام ایو مونگا سوچو رستا کوا کارونا مخی کوا لگیا یو کوا افسوس یو طرف تا دا پاکستان او بل طرف تا دا افغانستان او پختانا پا یو بلکی اختا کلا با مونگ چی کم دیو خیاریو کلا با مونگا اقل او سوج او پکر زمون کار کئی راوی خیگو با اللہ دی پا مون طولو بانی خصوصی رو ہمو کی قدر مندو اس گیر زمون دا مطلب نرے چی مون دے نپرتون خوارو کو خونن چی کم دے یا کم کار چی دیو کڑے ہو دا غیت سزا ورطا میلاو شوا نمک ویدہ سے قدم مو چی توی چی ورست چی کم دے پتاسو پسی یو پتلی یو آغو تا چی کم دے خبگان جوڑی دا اللہ پامان